دا چې ما دغه جوالونه ولیدله دا ځایونه چې مې ولیدله واقعا چې په نړیوال معیار سره جوړ شوي دي. ټي وي لانچ لرو چې هغه ځای ورته دغه دی، هغه به انشاءالله مخته وګورو. دا اشپزخانه ده چې هره خونه جلا جلا دا سیستم لري. دا چې انو په کور کې هغه پیسه‌دار سړی ډېر نازول کېږي، هغه د بیا دا خو نور کوي. دا په دا حال کې چې بیا را روان یې جلا خوند لري. سلامونه د زما افغانستان یوټیوب چینل قدرمنو لیدونکو، هیله ده چې جوړ روغ خوښ خوشحاله تر تازه به یاست. لیدونکو نن داسې عجبه ځای ولاړ یم، تاسو به خبر یاست یا به نه، خو زه تر اوسه نه وم خبر، تاسو به هم نه یاست خبر. د کندهار ولایت په عینو مینه کې ښارګوټي کې عینو مینه ښارګوټي مې په نورو خپرونو کې تاسو ته معرفي کړی و چې د افغانستان په سطحه لومړنی معیاري جوړ برابر ښارګوټي دی. نو په هغه ښارګوټي کې نن مې راوستلي یاست امار کمپلیکس ته. امار کمپلیکس زه خبر شوی یم چې په نړیوال معیار او سټنډرډ شکل سره جوړ شوی دی. دا چې ما دغه جوالونه ولیدله دا ځایونه چې مې ولیدله واقعا چې په نړیوال معیار سره جوړ شوي دي. هغه د اغا صاحب هم دلې ولاړ دی، بلال اغا نور معلومات ته دی راکړي. السلام علیکم. سلام راوله بلال اغا، جوړ په خیر، تازه تکړه، سلامت، صحتونه مو ښه چې ژوند په خیر دی، جوړ روغ یاست، ژوندي اوسئ، خیر اوسئ. درتلله مالته خوا دی، شکر دی ته دلته راغلی، نور ښه یاست، ژوند په خیر دی. اغا صاحب ما خو اورېدلي وه په فیسبوک کې مې اعلانات کتلي وه او دغسې نور څه مې اورېدلي وای په نړیوال معیار باندې امار کمپلیکس جوړیږي. اول خپل سلامونه تاسو ته، بیا ستاسو د طریقه و ټولو دوستانو ته وړاندې کوم. بس خوشحاله یم چې موږ په پروژه کې کار کوو. نو امار کمپلیکس چې دی دا کورونو د دغه ستاسو په خدمت کې چې بس مننه، ژوندی اوسئ، خیر اوسئ. په نړیوال معیار جوړ دی وای، دا لومړنی کمپلیکس دی په عینو مینه کې، خصوصا په ټوټل افغانستان کې چې په نړیوال معیار سره برابر شوی دی. اغا صاحب ته به ماته د دې کمپلیکس په اړه معلومات راکړې چې په څه ډول جوړ شوی دی، څو کارګران پکښې اخته دي، په راتلونکي څه پلان لري، او فعلا د کومه ځای مو د دې کمپلیکس چارې بشپړه کړې دي. دا کمپلیکس چې دی دا تقریبا چارې دا خو اول پیس دی، اول بلاک دی، تقریبا 15% کار مو مخته دغه کړی دي، بیولې دي. اصلا د امار په باره کې به څه تاسو ته معلومات درکړم. امار کمپلیکس چې دی د دې مؤسس اجي جاوید اسحاق نومیږي، هغه دی چې پیلن الله جمال سیدلی نسه په ترکیه هیواد کې دی. نو هغه داسې یو فکر لري چې مثال د خبرې دی خلکو ته خپل وطن او خپل وطنوالو خپل دغه ته هیوادوالو ته داسې خدمت وکړي چې مثال د خبرې هغه نه هېرېدونکی لکه دغه. او دغه چې دی امار کمپلیکس کوم دغه کمپلیکس چې اوس کار شوی تاسې وینئ چې ګرده پر نړیوال سټنډرډ باندې دا ګرده د دې چارې ګرده پر هغه ترکیب روانې دي، پر هغه دغه باندې دي. دا تقریبا د دې نقشه موږ د ترکیې هیواد څخه راوړې ده او ګرده سیستم هم د ترکي انجینران در نظر لاندې دي. تاسې ترکي انجینران باید ترکي انجینران موږ سره د انجینران کار کوي د کابل. رابسو لیدونکو د انجینر صاحب سره به هم روغبړ وکړو. انجینر صاحب جوړ په خیر، تازه تکړه، سلامت، صحت مو ښه دی، ژوند په خیر دی. مهرباني راسئ لږ اغا صاحب ته به رانږدې سئ. جوړ په خیر انجینر صاحب. خیر سي، صحت مو ښه دی، مننه، خوشحاله اوسئ، خیر اوسئ. اول ځان راته معرفي کړئ انجینر صاحب. وحید الله مومند. مومند صاحب د جلال آباد یاست. تا اول زده کړې د کوم ځای کړې او اغا صاحب وویله چې داسې د پرمختللو انجینرانو د خوا دا شروع شوی دی، اوس هم در نظارت لاندې؟ موږ خو ابتدایي زده کړې مومندرې ولسوالۍ ایمل خان بابا لیسې نه کړې دي او لوړ زده کړې هم د کابل تخنیکوم نه کړې. ماشاءالله دا ډېر د ویاړ ځای دی لیدونکو چې خپل افغاني انجینران لرو او داسې په لوړه سطحه باندې لرو. خو وایي ګرد عمر دا یو متل دی، وایي زر په خاورو کې پیدا کېږي. داسې انجینران چې او داسې تجاران ته چې خدای پاک عوضونه ورکړي چې داسې انجینران راپورته کړي او داسې انجینران خو بیا داسې کار کړی دی چې تاسې فکر لا نشي کولی. په کمره کې خو جلا معلومېږي، خو چې دلته راسئ ما خو بیخي زړه ته نه لوېږي. انجینر صاحب لاړ بسو بلال اغا چې جوړښت پېژنو چې څنګه جوړ شوی دی، په څه ډول جوړ شوی دی.
دغه ځای کې تاسو ویلي چې څلور کوره دي په دغه ځای کې څه په دغه منځل په دغه منځل کې دوه څلور اتاقه دي مثال دویم درې اتاقه دي او دغه سیستم چې دی دا دغه مکمل د کچري سیستم دی هر کور کولای شي خپل د کچري سیستم د لیورته دغه کې راچی بس د دې ځای څخه هغه دغه ګرد ترتیب سره برابر کورو ولاته مو ډیر سہولت برابر کړی دي چې کله کچرا بیلانج نه چې ما زیدل ته ورغورځي الته مو کچردان ورته جوړ بالکل و دغه او دغه الور ځای چې تقریبا 6000 لیټر اوبه مو پر بام ورته سپیره ماده کړی دي دا د ور نه لید خدای نه قصې کور ور واخلي دغه څخه بیا په استفاده سره هغه ور مهارول پای سیستم ورته برابر کړی دي کنه ډیر تاسو کتلای شئ دغه ټول او دغه هغه دغه د احتیاطاً دغه لپاره مو هغه دغه کپسول ته ایښی دي چې هغه ورو مهار کې دغه ځای چې د جیب څخه کارونه پاته دي بیا به هم د ښکاره کمه دا تقریبا څلور دغه ځای چې د مولید بیټري د هر کور یې جلا څلور کور دي او څلور دهلیزونه مو جوړ کړي په دغه ځای کې اوس هم کارونه پاته دي هغه لنکشي دا ترتیب چې برابر سي بیا صفا او ستر کېږي ډیر ماشاءالله واقعا ډیر په هغه اصول باندې برابر ځای دی دا ځای چې دی لیفټ دی چې کمپنی څخه دی د جې لیفټ د چاینا هیواد څخه دی په افغانستان کې ډیر کم خلکو دا استفاده کړی دي دا هغه څوک چې د زړه مریضي او دا لري اجټکه او دا شی مې نه خوري او پاراشوټي لیفټ دی که خدای نه قصدلې نو شی مې خطا په پاراشوټ کې راته کېږي د ټول سیستم شام ډیر څلور ساعته سولري سیستم لري څلور ساعته څلور ساعته په بیا موارو په جنو کې نه سوي راپورته کېدل لیفټ په ان شاء الله کومک تر سره کوي دا سره لیفټ اوس موږ تاسو دا یو کور تاسو دا جوړ شوی دی دا مکان دې دم تاسو راځي را پسې سي راسي چې زو سکور درته ښکارا کوم کور دی دا تقریبا میهمانخانه ده راځي موږ د میهمانخانه څخه راځه میهمانخانه ته ولاړ سو ماشاءالله خو کنه لیدم تاسو د میهمانخانه را سره وویني ډیر ښایسته ځای جوړ کړی دی دا پراخوالی و دغه معلومات به راکې اغاسه موږ په دې کورو کې چې دا کورونه موږ ډیزاین کړی دي دا داس پر ترتیب باندې ډیزاین کړی دي چې اول د وارش دروازې څخه راوځي مخامخ میلمستون دی او نور خونی او تشنابونه بیا په وجده د لیست کې دي بیا په اخر کې بل یو ټي وی لانچ لرو چې هغه ځای ورته دغه ان شاء الله مخ ته وګورو او دا چې دغه کلکینان ورته تاسو ویني دغه ترمال بریک کلکینان وایي چې داخل پی وی سی ده د باندې المونیم دی دا پوشه د مقاومت لحاظ څخه ډیر محکمه دي او د دې په دننه دیندار مابینس کې موږ یو رقم غاز ورته کړی دی چې هغه دغه یخو ګرموالي کنټرول دغه سره کنټرولي یخوالي خلک چې چې خارج ته پکور او دغه دلته شایسته او د دې دغه کم لایټینګ سیستم او د دې دغه چې رنگونه او دا شان چې د موږ هغه خاص برانډډ رنگونه دي چې ان شاء الله په نور پروژو کې به استعمال وو او بس هغه ترتیب دغه چې تخته چې د جرمني تخته ده موږ کار کړی دی رقم تاسو کولای شئ چې وګورئ په دې کې ډیزاین علیحده ډیزاین کار شوی دی لکه تصویر دا تخته ده و دا تخته ده او دغه سویچان چې په هغه های کوالټي خپل د چارجر ځای لري فاست چارجینګ دا شنه یو بعد کولای شئ چې خپل لیدونکو بس د چارجر ګوټک تی څړتیا نسته وای فاست چارجر دی او فاست چارجر دی بالا کولای شئ چې موبایلونه دلته چارج کړئ دا دروازې چې سره دروازې ولا په لوړه سطح جوړ د ترکیه وا جوړ چې او هغه مین انټرنس دروازې چې هغه زریږي د نن د باندې هم د لرګي غږی چې د مقاومت په خاطر باندې تقریبا ډیر عمر هغه دی وارنټي ورکړه د سرای درننوتو د اتاق راننوتو دروازه مو په شپ موټوله یو شپ جوړ کړی دی او هغه زری ده و راځي به سو لیدونکو زری دروازه هم پکې کېده مشت تقریبا د دې دغه کم کلپونه چې دا ګرد کلپونه دي تقریبا لاس یو سکول په لري دی څو ځای دی سویچان لري چې د خپل اخلاصي رو په بنجیر ډیر سکیور ده و سکیورټي له لحاظ ډیر مستحکمه تاسیس دلې سي د جې وسپنه واده غیر د نن ګرد زریه ده د باندې هم دغه ده او دغه چې دی میلمستون دی د میلمستون مخامخ ورته میلمستون د میلمستون تشناب دی و په دې کې جک کوم ټټ کوم او دغه هغه په اسلام باندې شاور سټان او د ترتیب تاسو ګرځي دلای څه کارونه خامخا پکښ پاتې صح ماشاءالله ډیر ښایسته تشناب په پروژه او دغه چمپلان زه د چمپلان په شکل ته لیدونکو یو څه هغه دی پکښ دا چمپلانو تاسو رانی ولې ځه دا چمپلان یوازې په 15000 افغانۍ 2000 افغانۍ دي ټول زنه په پښه کېږي اوس په پښه کا دا ویني لیدونکو
څونه ښایسته برانډېډ چمپلان پکښې ایښي دي او دا یې چشناب دی اغا صاحب مخ ته تاول څه شته دا اشپزخانه ده ښه او اشپزخانه دا خو راغله ښایسته سول دا اشپزخانه ده تاسو کتلی شئ د ګلخان لایټونه وشامیان د خبره کوم دا د لیش خو راوځغستل دا ځای پر ګرده ولګېدی ډېر ښه دا اشپزخانه چې دغه ډبرې څه بیا درته شروع کړمه ښه ډبره هندۍ ماربل ده هندي ډبره ده په های کوالټي کې تاسو وینئ دننه هم زیرې او دغه زرداره دغه لري رنګونه طرحې لري دغه تخته چې ده دا جرمني تخته ده در مخه مې تاسو دغه وکړل د دې د تختې طرحه یو رقم میټ رنګ دی سړی هغه نه دغه کوي پازابۍ نه او دا چې بیا ده دا بیا د په اصطلاح باندې د اخري ماډل یو دغه د 2024 ماډل دوشي ده دوشي ده چې د فلټر د اوبو ځای لري ترکاري پرېوللو په اصطلاح د ګلاس پرېوللو دا ګرد سیسټم لري دا د شامپو ځای دی او هغه هم د مقصد لیدونکو بیا درواغ هم نسی ویلی چې ما دونه لږ اوبه کار کړي دلته د ثانیې در پسې چار چې 100 دقیقې اوبه کار کړي دي او دا چې بیا دی دا هم دغه دی فلټر دی د اوبو دغه فلټر هم دغه سره کنیکټیډ هم منوال استفاده جنجي کېږي او دا شي تاسو هم بدیل راکړئ بالکل او را بسو دا چوله ده دا چوله ده دا ټچ سیستم چوله ده تا کولای شئ چې ټایم بخښه کوي تاسو کتلی شئ چې دا دغه کوي مثال د خبرې هغه ټایمر واچي چې پر کم ټایم باندې مړ شي دغه دا استفاده جنجي کولای شي چې ولګوه اوس لکېږي دا غاز دغه منه درته بس کړی واکې او د دې ځای واکش کوم دی واکش د واکش نه داسې یو لاس ورته تېر کړي برابر در معلوم شي لیدونکو ګرد سمارټ سیسټم دی یعنې ټوله په اشاره باندې کار کوي اشاروي ضمیرونه به مو ویلي دا چې بیا دی دا تقریبا 1200 سپیډ باندې اف شپږ ورته وایي د دې د واکش سیسټم دی چې ګور د هوا د دې ځای څخه دی په دغه کې کشف او دغه ډاټیس کمپنۍ ده تاسو کولی شئ په انټرنیټ کې ګورئ د دنیا مشهوره کمپنۍ چې په دغه وسایلو کې وکړي ډاټیس ته هم لږ مارکیټینګ وکړي پروا نه لري بیا به پیسې او ځینې وخت دا بیا د کالو ماشین دی فل اتومات سامسونګ دا هم په دغه کور کې ورکوو موږ او دا ګرد ورکوي کالي وچی واکې دا دلته ځینې اخلي دا ګرد پکښې کېږي دا ګرد پکښې کېږي دا لا شلي په ویډیو کې چې وګوري بیا که سبا وایي چې مثال دا نه برابر ښکاره کوي بالکل دا کله چې کالي ته اړتیا هم نشته چې هوار یې کوي یا مثلا هلته د بالکونونه چې د دی پر د ټارو باندې هوار کوي دلته چې در وچي بالا بیا هم تس کولی شي د کالو څخه استفاده وکړي دغه چې دی دا بیا هم دغه لرو دلته موږ او ګیزر دی دا ګیزر د ټول تشنابات سره کنیکټ دی نو دا یو ټول دلته موږ تاسو په کندهار کې دا سیستم لرو چې هغه غازي ګیزرانې بسته کړي بالکل هغه خطر هم لري دغه لري دغه په خطر باندې موږ دا کړی دی دا یو دغه ټول تشنابات دغه کړی دی چې بعد دا یو ګیزر څخه استفاده کیږي په شپږ دقیقې کې د یو بګرمي 4 ساعته ساتي وبه انورټر سیستم دی ولا دا ډیر ښایسته اشپزخانه او هر څه د سهولتونو سره برابر دا یم یخچال دا امر په دغه کور کې ورکو دی یخچال دی شکل ته اوس یا یخناس موږ لګول نه دی او دلته چې بیا لیدونکو میوه پرته او ارشي ته مو هوا اوسې د څلورو موسمو میوه ګرده ځای وي او بیخي غټ یخچال مو ورته ایښی دی دغه په چمن د ګراکانو لپاره دی بس نو بیا خو نو د باندې هېڅ اړتیا نشته چې د باندې د میوو یا د جوس لپاره وسړی ګرده په کور کې د سیسټم ورته برابر کړی دی او دغه میز دغه دا داسې یو میز دا ایښول کېږي دلته یو ترکاري یو شی مه یو سپین ږیری یو سپین سری لرو په کور کې لیدونکو د هغه انتظامات یې لا نیولي دي که چیرې مور یې یا انا یې یا مثلا په هر شي کومک درسره کوي پر انا باندې مصیانې ډېرې ګرانې نه ابالا ورسره اخته نو بیا کولی شي دلته پر چوکۍ باندې ورسره کښېني اغا صاحب دا خو اشپزخانه سو ماشاءالله خدای دې برکتونه پکې واچي او زه هم یو دانه کور در سره نیسم د خیره سره غټ نه در سره نیسم زه خو یو څو غړي د کور څه دا اتاق دی دا دغه د کالو دغه دی د زنانه کالي مردانه کالي دغه رقم یو سندلانو دغه چان ټلیفون زرو دغه شان دې په شرط دغه کوي الماری په شپه داسې په سټنډر معیار او داسې په پیشن جوړه ده وینې هلته د ګملیټونو دا شان ټوله دغه کېږي سره اوړي او راوړي هر موټ ته اوړي دغه ګملیټونه
دا څو موډل لري دغه رقم ترتیب ډېر ښه. دا په ګوته باندې خلاصېږي؟ دغه المونیم چې دی دا ایټالوي المونیم دی، دا مو د ترکیې څخه ورته راغوښتي دي، او دغه هنداره چې ده دا میرانۍ ده، نو دغه څخه مو جوړ کړي دي چې مقاومت ته دغه ډېر ولري. ډېر ښایسته ځای دی، دې خوا ته ښایسته منظره هم لري. بلکل دا نو بس انشاءالله د دې هوټل هم ورته جوړېږي، د واده هوټل دی. د واده هوټل جوړېږي برابر. نو څه درې شروع کړی دي د خیره سره. راځي نو زه به تاسو بل دغه د ښکاره کړم. درځه لیدونکو، تاسو را سره اوسئ. دا خیر خالد مهرباني په دې کورو کې په هر خونه کې موږ دغه سیستم جوړ کړی دی، د کولینګ سیستم دی چې هر خونه جلا جلا دا سیستم لري. یو واحده ماشین یو واحده ماشین موږ د دې په دغه کورو کې ورسره ورکوو. هغه خارجي ماشینان دي چې دغه هر خونې دپاره بس یو پر یوه رقم پر یوه سایز باندې هوا را دغه کوي، او هغه کور یخي تقریبا 14 درجو ته رسیدي، اسی په رقم کار کوي. 14 درجو او هغه سکرین هلته د باندې په دغه کې بیا تاسو به د ښکاره کړم په شاته دي به هغه تاسو کولی دا لا در اوسه 2 خونې دغه سولې معلومات یې راکړله. بله خونه ده، نو بس هره خونه پر خپل بورډ باندې برابره ده. بله خونه ده او تشناب دي، تاسو کتلی شئ. دا خونه معین هغه جوړه ده، خو در هغه غاټه ده که غونه ده؟ بس تقریبا غونده ده، هغه بیا څه بره کې دغه ده، دا بیا اوږده ده، دا بیا لږ اوږده ده. دا تشناب دي، تاسو کتلی شئ. لیدونکو تاسو راسئ، تشناب یې هم د ښکاره کړمه، لکه څنګه چې هغه تشناب ډېر ښایسته و، او دا تشناب یې هم ماشاءالله ډېر ښایسته جوړ کړی دی. دلته دا د دوشي د مثلا ګرده سیستم چې دی، هغه سیستم ټول سره برابر دی. او خواته د پاش 3 پاشه لري، یو دوه پاشه دي. دا نو هغه سړی چې پر دا ځان باندې خپل اچي، او هغه چې دی اټو دی، دا مینول ورته وایي، هغه اټو ورته وایي چې په ټوله بدن باندې دغه کېږي. ماشاءالله ډېر ښایسته چناب دی. او دغه کاشیه داسې بله کوم زیږه ده، د هغه صاحب دا کاشي چې ده، دا ایټالوي برانډ کاشي ده. د دغه څخه موږ راوړی تقریبا 80 په 1 متر شل کې د دې اوږدوالی دی، او دا یو خاص کاشي ده. دا بیخي ډېر خلکو دلته چا نه ده کار کړی. تاسو ګورئ شوګر اپ کټ ته وایي، یو رقم دغه کاشي داسې ارامه ده. بالکل ښه. لیدونکو دا څو مخونه ده هغه صاحب؟ درېیمه خونه شوه. دا درېیمه خونه شوه. ځوس چیرې راځي نو بلې خونې ته به ورسو، بله خونې ته به ولاړ سو. دا خونې ته ځو؟ ښه، دا خونې ته به ولاړ سو. دا خونه د رابلې لا غټه ده وه؟ دا د رابلې غټه ده په اصطلاح باندې. هغه د ماسټر بیډروم ورته وایي، یا د کور صاحب چې د کور رانیسي، هغه کولی چې د دې څخه بس هم د خونې څخه هم د تشناب څخه استفاده وکړي. مې تشناب غټ دی نسبتا و نورو خونو ته، هم یې اتاق غټ دی. دا چې نو په کور کې هغه پیسه‌داره سړی ډېر نازول کېږي، هغه د بیا دا خونه ورکوي. دغه هغه مو په فکر کې ډېر نیولي دي، نو خو هغه پیسې اصلي پر ورکوي په کور باندې. دا د کور د بوس ده، نه د کور د مشر چې دلته پکښې اوسېږي. ښه اوږده خونه هم ده، او تشناب هم مختلف دی دا نورو څخه، په رنګ کې په کلر کې په دا ټولو کې مختلف دی دا نورو څخه په سټنډرډ ډول. او دې خواته دوشي، دا خواته دا د چا لپاره دی؟ او لایټونه هم پکښې لګېږي. دا واقعا ډېر ښایسته. او چت یې وګوره، چت یې هم ډېر ښایسته چت ور اچولی دی. په دې کې هم دا خو نو د بوس خونه ده، د بوس خونه خو هر ځای معلوموي. ښه، لاړ به سو چیرې؟ ښه، دغه سویچان ته یې پلان ټوله بېرته بند کړه. لیدونکو سویچان یې هم په سټنډرډ معیار دي. دا ټچ سیستم دی، دا ګره سویچان هم په ریموټ کار کوي، هم په ټچ باندې کار کوي. دغه سویچان چې دي دا ټوله ټچ سیستم باندې هم په ټچ کار کوي، او هم په ریموټ باندې کار کوي. ماشاءالله. اوس خو نو دا د ګرده ولګېده، دا حال دی. بالکل دا تقریبا څو خونې پر دغه خوا سره رایلجې، هغه بیروبار ټرافیک هغه خواته دی، او کم د ناستې او د ولاړې خونه چې ده، یا ټي وي لانچ ورته وایي، هغه یې دغه ده. او دونه ښه ولې جم پکښې بسته ده؟ دا هم پکښې کې ده. او دا دغه دی، دغه تخته چې تاسې وینئ. بالکل دا تختې خو نو ګرده داسې ما تر اوسه نه وې لیدلې. دا های ګلاس تختې دي، ایټالوي تختې هم پکښې کار کړي دي په دې کې.
ګوره دا داسې رنګ و هغه د سړي مغزه د کې هغه شاین نه لري ډېر و دا ما خو اورېدل چې وایي دا کلر و دا شی چې دی دا د انسان پر دماغ ډېر تاثیرات اچوي نو تاسې وینئ چې دغه لاندې کم ځای نه چې دغه موږ ګرده لاندې په پایزاره کې هم لایټونه ورکړي دي دا ګرده المونیمي دي دا مو بس المونیم څخه جوړ دي او ښه دا څه ټینګ کار مو سره کړی دی او دا کوچونه په سټنډر معیار دي دا زموږ خپل د کمپنۍ برانډ دی د امار په نامه کوچونه هم تاسو ورکوئ دا کوچونه وکړه دا کوچونه موږ دغه کوره دپاره جوړ کړي دي خو خالي دغه نه دي چې بیا پرایس یې جلا دی نرخ یې جلا دی هغه باندې موږ ریټ لیکو بیا څو فیصده مو رسولې د جې کمپلیکس کار او څه په پلان کې ورته لرئ نور دغه کم بلاک چې اوس جریان لري دغه تقریبا 15% د دې کارونه مخته تللی دي انشاءالله دغه میاشت په دې ورځو کې انشاءالله دغه بلاک مکمل تکمیلیږي موږ هم دغه رقم مار کمپلیکس 3 بلاکونه نور لري چې جامع 4 بلاکونه جوړیږي هغه هم انشاءالله چې په دغه 14 میاشتو کې تکمیلو په 14 میاشتو کې انشاءالله او دا ټیم تاسو د کوم ځای راورته راوستل دي او د څونه پرې مو کسان ناخته کړي تقریبا اوس وخت کې خو موږ سره دغلته 80 نفر کار کوي او ټیم موږ ټول د نورو ولایتونو نه راوستی دی هغه کسان دي ما سره چې هغه ټول مسلکي کسان دي دغه 15 کاله کې تقریبا ټول ما ټریننګ کړي دي او دې پروژې ته هم تعین کړي ښه دا نورو کار به په څونه وخت کې خلاص دا نورو پلازو انشاءالله چې دغه نور کار هم په دغه نږدې څو ورځو کې شروع کوو ټول کمپلیکس به 14 میاشتې وخت انشاءالله ونیسي 14 میاشتې کې به مکمل کمپلیټ شي نو دا خو ډېر تیز دی او دغه خو موږ سمپل جوړ کړ د وطنوالو په خاطر باندې چې دوی په هغه ریال ډول سره وګوري په دې باندې مې یو څه وخت ونیوه نو انشاءالله چې نور کارونه هم 14 میاشتو نه مخکې دا سمپل په خاطر لږ وخت څه ونیوه او سمپل په خاطر باندې چې وطنوالي وګوري په ریال ډول سره نو انشاءالله نور کارونه وخت نه نیسي الله دې کامیابي پکښې واتي لیدونکو تاسو دا ځای را سره ووینئ دا حال دی عمومي مخکې چې مو ځایونه درته معرفي کړله چې څنګه ځایونه وه او دا په دا حال کې چې بیا را روان یې جلا خوند لري اوس به د خیره سره اغا صاحب بلال اغا راته ووایي چې چیرې ځو نو ان شاء الله تعالی دغه نور کورونه به هم در باندې وینم ګرده کورونه 4 کوره مو چې ګرده پر دغه سټانډارډ پر دغه معیار پر دغه نقشه جوړ دي بعضې 3 اتاقه دي او بعضې هم 4 اتاقه دي راځي یو 3 اتاقه کور جریان لري هغه کار پکې جریان لري په هغه کور کې هغه به در باندې وینم تاسو ته هغه چیرې دی هغه کور راځي دا د بغل کور به نږدې دا نږدې به مو تکلیف نه درکړو دا نږدې کور دا 3 اتاقه کور دی په دې کې د کار جریان لري راځي و به ګورو نو موږ چې کم کارونه کوو زموږ اول الحمدلله دا زموږ کم کارګر کم دغه چې هغه پر اصولو برابر دي هغه زموږ یو سیفټي شرمیان یو ماغوسی دي او دا چې دا ګر تکړه کارګر دي په نورو ځایو کې په نورو ملکو کې اتا کار کړي نو د اسلام آباد کې کار کړی دي دا دغه رنګوالانو په بهرني مملکتونو کې جوړ په خیر خیر علي بخیر سیاست شدی ته کمرې ته مخ واړوه چې لیدونکي جو مې ویني پرنګ اختاوې وبخښئ نو مزاحمت مې درته وکړ الله مو وبخښه خیر خوشحاله اوس نوم دې څه دی نوم مې شوکت دی شوکت جانه د کوم ولایت دی د ننګرهار ولایت یم او د ننګرهار ولایت دی د ګرم ولایت دی د دې ځای کې به د یخ کېږي نو یا بارک خامخا نو کېږي کار چې چیرې تر سره کړی دی هلته انجینر صاحب خو ویله چې د په اسلام آباد او په کابل او په یو ځای بل ځای کې مو کار کړی انشاءالله چې بس اوس دلته راغلی دې پروژې ته په خیر سره در کومه ځای چې رسولې ده یاره انشاءالله چې دغه دویم منزل کې روان یو 100% د رنګمالي انشاءالله چې برابر 100% ده په خیر سره ولاړ به سو مخته بلال اغا دلته بیا برقي اخته دی ټچ چان مو ولیدل هلته په تېر دغه کې ټچ سیسټم ګرده ده کار دی جوړ په خیر استاده ژوندی اوسې خیر اوسې برق سیسټم په تا پرې اړه لري څه دا ګرد ټچ سیسټم دی ټول ټچ دی چیرې دی تا چیرې کار تر سره کړی دی ما اسلام آباد کې څه تا هم په اسلام آباد کار کړی دی او کابل کې اسلام آباد کې پېښور کې دا د وایرنګ کار درس یې ویل دی که یا داسې مسلکي څه دا اول هم درس ویلی دی یو پروژه کې څه پروژه راغلې هغې کې هم درس ویلی دی بیا شاګردي کړې ده کار هم کړی دی څه څونه وخت کېږي چې اخته یې تقریبا
12 کال کېږي چې اخته یې کار ماشاءالله 12 کاله کېږي او دا کتا خراب کړی او بیرته په تا پورې اړه لري اوس خو ماشاءالله ډېر ښه روان یې خدای دې کامیابه کړي ډېره مننه ژوندی اوسې هغه صاحب دا هغه غونډې حال دی اوه بله و دا حال سو هغه خونې سولې نو په دې کې اوس دا د رنګونه شروع دي انشاءالله سبا بل سبا دا هم فاینلیږي سبا بل سبا والا کار خلاص هغه فاینل رنګونه یې جو د بر کار دي او دا خو در هغه ځای به زه وایم شي ولې د ماپښین د خوا ښه پیتاوی هم لري هغه بیا د سهار د خوا پیتاوی لري اوکې تقریبا 4 کورجې موږ دې ته چپه او راسته او دا شان موږ د مد نظر نیولې دي دا کورنج په کې مثال د خبرې د سهار د خوا غل مر لري نیمه ورځ بیا دال مر لري بعض کورنج ټول ورځ مر لري نو چپه او راسته ان شاء الله په دې کې موږ داسې ګرد هغه په فکر کې راوستلې دي نه دي دا بالکونیان لري او دا ټوله بالکونیان لري دغه ځای بالکونی شروع ده بیا تر دغه قسمت تاسو وینئ چې راځم هلته به لیدونکو ته ښکاره کړو کله چې بیا دلته چوکۍ کښېږدئ زه به یو چند در وښیم بیا نو دا اینو مینې دغه منظره ډېره خوند کوي اوس خو نو منظره نه معلومېږي بره به منظره تاسو ته وښیي د خیره سره چې کله جوړ شو بیا به راسو هغه بالکل خدای مو راوله ژوندی اوسې دا خو کار دا دی تا ویله چې جریان لري سبا بل سبا د سره جوړېږي بالکل نور هم ګرده کارونه داسې 80% 90% به خلاصوي ان شاء الله 15% کارونه زموږ ټوله د دغه پروژې تکمیل دي نو 15% کارونه پاتې دي چې موږ هغه هم د خیر سره هغه فاینلیدو ته مو دغه کړي دي پروژات مو تقریبا 3 ورځې کې شروع کړي دي د دې ځای دا تقریبا 3 ورځې پروژات کې دغه مو شروع کړي دي لا ښه نتیجه ورکړې ده ښه نتیجه ګراکان غلي دي ګراکان خو بنو چیرې وځي چې زه پلار عالمه دا ځای مې ولیدی اوس زه بیخي پیسې دونه ډېرې لرم خو دونه نه لرم خیر خدای مهربانه دی دا ځای چې څوک راسي بیا وتل ناممکنه ده چې په خارج کې خلک د دې دپاره ځي چې سهولتونه یې هغه سهولتونه تاسو برابر کړي دي دا څو اتاقه وو دا 3 اتاقه دي او هغه 4 اتاقه دي دا غټ 3 اتاقه دي هغه غټ 4 اتاقه دي مخته چې بیا جي هغه به څوک 15 متر ولا 10 متر داسې کم زیات لري اوس چیرې ځو اوس نو راځي د دالیز په مرونه دالیز به لا وګورو لیدونکو و د باندې د خاص تقریبا د زینو پر برابر باندې موږ هم خپل انتظامات ورته نیولې چې دغه پټه چې د تقریبا 12 سانتي دا جګوالي دي دا د مریضانو لپاره د پښو مریض لري یا د ملا تکلیف لري هغه نس کوله چې مثال خبرې وخیږي کچيري احیانا کچيري لیفټ هم نه موږ لیفټ دی چې ساتل کې دی کوله په ډیر راحتي سره تاو پورته تاو بالاسه او دغه ډبره چې د امګر تک توره اندی ډبره ماربل ډبره پکښ کار کړی ده په دغه کې نو په های کوالټي زموږ کار د کارو چې تاسو وینئ دا ګر پر سټانډرډ باندې برابر کارونه چې پوسوجه بالکل وارث شاب ما په خپل دلته چې په افغانستان کې وم داسې په سټانډرډ معیار ځایونه مثلا تشناپونه اشپزخانه داسې حال او داسې خونې ما نه وې لیدلي نو تاسو را سره ولیدله او که چیرې رانیسئ هم دلې راسئ بلال آغا مو په خدمت کې دی د هغه سره باره خرید و فروش وکړئ د دې کوم په اصطلاح باندې بنیانګذار او مؤسس چې دی حاجي جاوید اسحاق نومیږي اشکدلې وای باره به مو د هغه سره نو دا سیستم مو د کم فکر شدي دا د هغه فکر دی د بس امریکایي ځوان تجار دی بس نور جمال الله پاک د خدمت وستوان ورکې چې زموږ ټول ته یو خدمت وکړي موږ ته د خدمت یو موقع را مساعده کړې ده بس هغه د اخته یو کار کوو چې ژوندی اوسئ نو لیدونکو دا د عمار کمپلیکس و تاسو ولیدئ لا کارونه تقریبا 80% 90% بشپړ شوي دي نو خپرونه هم پر همدې ځای پای ته رسوو در بلې دا ښایسته خپرونې چې زه ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم اجازه راکړئ پر لوی الله مو سپارم